د ننګرهار دولتي ورځپاڼه سل کلنه شوه. دا غونډه د ورځپاڼه د سلمې کلیزې په پار ده. لوستونکي وایي ورځپاڼه سل کلنه شوه خو د مسؤلینو بې پامۍ په اونیزه بدله کړې او د مطالبو په فرمایشي کېدو یې لوستونکي هم له لاسه ورکړي. ولایتي چارواکي هم د ورځپاڼې چاپ او فعالیت غیر معیاري بولي او د معیاري کېدو لپاره یې په انټرنیټي کېدو ټینګار کوي. تر ټولو بدترین حالت چې ننګرهار ورځپاڼه تجربه کوي هغه اوسنی وخت دی. ورځپاڼه نه نشو ورته ویلی بلکې اونیزه او هغه هم کله په ځینو اونیو کې چاپېږي. نه غټه ستونزه دا ده چې د محتوا د پلوه په ورځپاڼه کې داسې څه نشته چې هغه ځانته لوستونکي جذب کړي. معمولا هماغه کلیشهیي خبرونه دي او د ولایت د مقام اړوند خبرونه دوی خبروي چې هغه داسې موضوعات یا اکثره چې خبري ارزښت نه لري. لیدنې کتنې دا د ورځپاڼې د خبرونو د محتوا غټه برخه تشکیلوي او د شعر و ادب برخه یې اقتباس دی او یو برخه اعلانات لري. نور په دې ورځپاڼه کې د مختلف او متنوع ذوقونو د خوړو بول د پاره څه نشته. زما خپل نظر داره چې د اطلاعات فرهنګ ریاست چې دی باید په دې شان باندې باید فکر وکړي، ځکه اخبار چاپول قیمته تمامیږي، رسول هم مشکلات لري. که موږ چیرې آنلاین خپرونې ولرو دا به ډېر تاثیر مثبت وي. د اطلاعات او کلتور رئیس هم مني چې د ورځپاڼې نشرات د نشت برابر دي او لامل هم د اطلاعات او کلتور وزارت بې پامي بولي. وایي چارواکي دې ورته یوازې د چاپ لپاره ازادي ورکړي، نورې د ښه او پر وخت چاپ لپاره امکانات هم خپله برابروي. که د ننګرهار د دولتي تبلیغات او رسنۍ وګورو، ورځ تر بلې انحصارېږي، ورځ تر بلې هغې ته کار نه کېږي، ورځ تر بلې خرابېږي. او د وزارت له خوا نه هم کومه ځانګړې توجه تر اوسه پورې نه ده ورته شوې. زما په راتګ سره موږ په کراتو باندې خپل مشکلات او ستونزې د وزارت سره، د نشراتو معینیت سره، البته چې پخوانی نشراتو معین سن چارکي سره، نوی چې راغلی شوای شرق سره، خپل موضوعات مو ورسره د درنو محسابانو سره شریک کړي ستونزې، خو تر اوسه پورې موږ کوم اقدام لا نه دی ترلاسه کړی. د اطلاعات او کلتور وزارت ویاند بیا وایي د ټولو دولتي ورځپاڼو ښه والي ته یې پلان شته او د منځپانګې له مخې به یې د اوسنۍ هغو سره په پوره توپیر په نوي بڼه چاپوي. صابر مومند وایي خپل پلان یې د اطرا ادارې ته سپارلی او ژر به یې عملي چارې هم پیل شي. زمونږ ډیره توجه اوس په دې ده چې څنګه د ورځپاڼو محتوا ته او د ورځپاڼو شکل ته، چون وخت ډیجیټلی دی، زمانه او وخت تغیر کړی دی، نو په همدغه وخت سره مناسبې او برابرې کړو. د ننګرهار دولتي ورځپاڼې له اوس نه سل کاله وړاندې د شاه غازی امان الله خان د واکمنۍ پر مهال ننګرهار کې نشرات پیل کړل او د تیرو څو کالو پورې د ورځپاڼې په ډول چاپېده، خو اوس په ډیر کم تیراج کې یوه او بله اونۍ چاپېږي. ایمل ظاهر، شرق راډیو ټلویزیون، جلال آباد.